برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دام اللسان بمدحه ونسخ القلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف نبی علیہ السلام باندې ولولئ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د توفیق د مومندري د خصوصي ښوونځي استادانو، شاګردانو او د دې قوم او د ولس مشرانو په اول قدم کې تاسو ته زه د دې مبارکي درکوم چې د ستاسو په دې کلي کې توفیق د مومندري خصوصي ښوونځي یو نوی باب پرانیستل کېږي. په دویم قدم کې منګ او تاسې الله تبارک وتعالی په دنیا کې انسانان پیدا کړیو، اشرف المخلوقات پیدا کړیو او ډېرې پیرزونې او لورونې په منګ او تاسو باندې کړي چې یو د هغې نه تعلیم او د پوهې نعمت دی. باید منګ او تاسې د الله تبارک وتعالی دغه نعمت شکر ادا کړو. په دریم قدم کې پکار خو دا و چې دغه علاقې او د ولس کم مشران او سپین ږیري دعوت شوي باید دې غونډې ته راغلي وي او د الله د رضا په خاطر باندې موږ او تاسې سره په دې غونډه کې برخه اخیستې وي. خو د تل لپاره موږ او تاسې په دنیا کې مصروفه یو، خو لیکن دیني مدرسو ته او مکاتبو ته زموږ او د ستاسو نظر نه وي. حالاً کې دا د یو غفلت خبره ده. باید مومن مسلمان دغه غفلت ته راویښ شي. الله تبارک وتعالی په خپل کتاب قرآن عظیم شان کې فرمایي: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ آیا برابر دي سره هغه کسان چې هغوی د پوهې او د علم خاوندان دي او هغه کسان چې هغوی د پوهې او د علم د نعمت د محروم پاتې دي؟ مفسرین حضرات دې آیات په تفسیر کې لیکي وی لا یستوون، دوی سره برابر نه دي. بل ځای کې الله تبارک وتعالی په قرآن عظیم شان کې فرمایي: يرفع الله الذين آمنوا منكم. الله تبارک وتعالی د مسلمان امت نه د هغې کسانو مرتبې او مقامات پورته کوي چې هغوی د الله په ذات او د الله په کتاب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نبوي احادیث باندې ایمان راوړی دی. خو بیا الله تبارک وتعالی د ما قبلنا ورسته په آیات کې علماء کرام په خصوصي طور باندې ذکر کوي. الله پاک فرمایي: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. یقینا هغه کسان چې د علم خاوندان دي او د پوهې او د هنر خاوندان دي د عوامو مسلمانانو نه په ډېرو لوړو درجو باندې دا پورته دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث شریف کې فرمایي: طلب العلم فریضة على كل مسلم. زده کول د علم په هر نارینه او زنانه مسلمان باندې دا فرض عین دي. محدثین حضرات دې حدیث په تشریح کې لیکي چې د انسان په دغه تلیدي ساعته کې څه رقم مسائل مخې ته راځي، باید دا هر یو مؤمن مسلمان د دین آګاه او خبردار اوسیږي تر څو دغه ژوند د الله په اطاعت او بندګۍ کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوي احادیثو په اتباع کې تیر کړي. الحمدلله زمونږ د افغانستان ملت دا تمام مسلمانان دي او بیا په مذاهب اربعو کې مونږ او تاسې د امام ابو حنیفه رحمه الله د مسلک او د مذهب مقلدین یو. عقیدم د اهل سنت الجماعت ده او د افغانستان د مارغ د ادارې د اسلامي هغه مضامین بنیادم هم د امام ابو حنیفه رحمه الله د مسلک او د مذهب مطابق جوړ دي. بهر حال ورونو
منګ او تاسو ته الله تبارک وتعالى داسې مشران راکړي دي چې داسې نصاب تعین کړی دی چې هم په دینیو مضامینو باندې کوم دی مشتمل دی او هم په عصریو مضامینو باندې مشتمل دی. نو فلهذا په دغسې مجالسو کې برخه اخیستل او په دې کې چې کوم دی خپل وخت مصرفول دا د سعادت او د نیکبختۍ یو بهترینه ذریعه ده. الحمدلله مونږ او تاسې په دغه ځای کې د توفیق د مومندرۍ خصوصي ښوونځي یو څانګه پرانیستله. ولس ته زمونږ چې کوم دی دا پیغام دی چې باید دوی راشي او خپل بچیان په دې کې داخل کړي او کم از کم د قوم او د ولس سپینګري د مدیر صاحب محترم او دغه ښوونځي د استادانو تر څنګ ودرېږي. مدارس او مکاتب زمونږ او د استادو چې کوم دی علمي مراکز دي او همدارنګه د اسلام د دین قلا ده. باید موږ او تاسو داسې وکړو چې دا هم په مالي شتمنۍ باندې او هم په بدني شتمنۍ باندې آباد ولرو. هر څوک دا خبره کوي چې د پلار او د مور ډېر زیات حقونه دي، خو لیکن چې حقونه الله تبارک وتعالی د اسلام په مبارک دین کې د بچي دپاره په پلار او په مور باندې ایښي دي. اول حق د هغې نه دا دی چې کله بچی پیدا شي باید په ده باندې اسلامي نوم کېښودلی شي، مفهوم صحیح، معنی صحیح، لکه عبدالله شو، عبدالرحمن شو، عبدالرحیم شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بهترین نومونه د هغه نومونه دي چې په دې کې د عبودیت او د بندتوب نسبت الله ته کېږي. اول حق چې کوم دی په بچي باندې د بچي په پلار او مور باندې دا دی چې کله بچی پیدا شي باید هغه باندې یو اسلامي نوم کېږي. دویم نمبر کې چې کله ماشوم داسې حالاتو ته ورسیږي چې هغه د زده کړې او د پوهې قابل او همدارنګې استعداد لري، باید بچیان دوی ته دیني تعلیم ورکړي. ما درته مخکې ویل زموږ ستاسو مکاتب او مدارس هم په دینیو مضامینو مشتمل دي هم په عصریو مضامینو باندې. و د بچیانو یو مسلم حق په پلار او مور باندې دی چې باید په دوی باندې تعلیم وکړي. او په دریم قدم کې چې کله هم دغه بچی حد بلوغ ته ورسیږي، نوجوان شي، د خپل غنا او د مالدارۍ څخه ورته باید عقد د نکاح په یو مناسب ځای کې وکړي. نو دغه حقونه بچیان هم په پلار او مور باندې لري. حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه دور او زمانه وه، یو بابا ورته راغی ویل ای امیر المؤمنین زه خپل زوی ووالمه. نو حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه د اسلام دویم خلیفه دی، لسنیم کاله د خلافت دوره وه او د ځمکې مخې د عدل او د انصاف ته ډک ساتلی و. حتی تر دې پورې وایي چې دا کله مریض شو یو بل صحابي په طبیب پسې لاړه، چې کله لاړه په واقعسۍ کې چې بیرته راځي ګوري یو اوزه ده یا همدارنګې یو ګډه ده د چا په پټي کې لګیا دی فصل خوري. دې طبیب ته چې کوم دی دغه شخصیت وایي چې بس ته مه راځه، تا ته ضرورت نشته دی. ویل ولې؟ ویل حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه وفات دی. ویل تا ته څه پته ولګېده؟ ویل ما ته دا پته ده چې د عمر ابن الخطاب د خلافت په وخت کې او د هغه د حکومت په وخت کې به یو حیوان د چا فصل هم نه خوړه، دومره د عدل او د انصاف بچی وه. نن چې معلومیږي چې دا خوراک دغه اوزه یا دغه سیرلی په پردي پټي کې کوي، حضرت عمر ابن الخطاب چې کوم دی وفات دی چې رښتیا د هغه کور دل هغه چې کوم دی خپل روح الله د سپارو دی او وفات شوی، دومره د عدل او د انصاف نه ډکه بچی وه. نو دغه بابا چې ورته راغی ورته وی فرمایل چې خپل زوی والم. نو حضرت عمر ابن الخطاب زوی پسې جواب ولېږه. هغه زوی چې کوم دی مجلس ته راوسته، چې کله یې راوسته نو تک تور د بدن نه و او همدارنګې خیرنې پچلې جامې چې کوم دی په غاړه باندې وي او یو غټ مضبوط کوتکو سره د کټ د بازو په اصطلاح باندې لاس کې. دغه عمر ابن الخطاب ورته فرمایي چې دا خو د ستا پلار او مور دي، والدین په خپلو بچو باندې ډېر حقونه لري، دا پلار دي ولې والد دی؟ هغه ورته وفرمایي چې زه کله پیدا شوی او کله زه چې کوم دی قریب البلوغ شوم، حد بلوغ ته نږدې شوم، په ښو بدو باندې پوه شوم، نو پلار راته کوتک په لاس کې راکړو او ما ته وویل چې بچیه دغه ګډې او ګډان او خره او ځناور چې کوم دی بوزه او همدارنګې په چراګاه کې چې کوم دی څروه. او دیم راته ویلي وو چې کله یو حیوان په بل حیوان باندې حمله وکړي په مابین کې جنگ جوړ شي، نو کوم حیوان چې په بل باندې زورور وي هغه یو څو ګزاره په دې کوتک باندې وهه. دغه ما ته پلار ښودلي بل خو درته ښودلي نه دي. او د هغې نه وروسته یو ورځ زه کور ته رالم چې ګورم د پلار او د مور به جنګ وي.
ما ډیر ویل چې خوشې که بابا او خوشې که بیبي خلاصې نه کېده دا پلار مې چې کوم دی په مور باندې تکړه نو څنګه مې چې کوتاه راقطا که د پلار مې په دغې ولو منځ کې ولګېده نو حضرت عمر ابن الخطاب ورته وفرمیل چې دا بابا ګناه ده ستا ده د ماشوم ګناه نه ده تا دا دینی اداره کې داخل کړی نه دی تا مسجد نبوي ته رالیږلی نه دی چې موږ ورته د الله کتاب وښیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبوي احادیث ورته وښیو په دې کې به د پلار او د مور حقوق هم بیان دي د ښځې حقوق هم بیان دي د ګاونډي حقوق هم بیان شوي دي او په محله کې او په ګاونډ کې د خلکو سره چې کوم اصول کېږي دغه ټول بیان شوي دي نورونو بیا حضرت عمر ابن الخطاب دې کس نه پوښتنه کوي د ستا څه نوم دی دا ورته فرمایي زما نوم جعل دی جعل په عربي ژبه کې جعل چې کوم دی ګونګټ ته ویل کېږي دا نوم شو اوس بهرحال دریمه پوښتنه دې کوي ته مونځ کې که نه یې کې ویل مونځ چې شي ته ویل په مانځه باندې نه پوهېږم نو بابا ته یې وفرمیل چې بابا باید اسلامي نوم دې په ده باندې ایښی وی په ده باندې چې کوم دی دیني تعلیم کړی وی او همدغه رنګې د هغې نه بعد چې دا اوس کله بالغ شي باید ته ورته د خپلې غنا او شتمنۍ نه عقد د نکاح وکړي نورونو بچیان په موږ او تاسو باندې حق لري ورونو یاد لرئ او همدارنګي چې کله یو انسان په معاشره کې په ټولنه کې طالب په طرف باندې لاړ شي او پرمختګ وکړي هغه بیا دا ټول حقوق چې کوم دی پیژني د پلار حق پیژني د مور حق پیژني د استاد حق پیژني حضرت علی کرم الله وجهه چې کوم دی په خپله باندې فرمایي من علمني حرفا فهو مولاي چا چې ماته یو حرف وښودو او ماته یو ټکی وښودو هغه زما مولا دی او زه د هغه غلام یم نو فلهذا که په بازار کې مې خرڅوي او که د خپل ځان د خدمت لپاره مې په کور کې ساتي امام محمد بن حسن شیباني رحمه الله دا د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګرد دی دا دومره ذهین او پوهه شاګرد و چې استاد یو ورځې په کوم ځای کې چې تدریس کاو او په هغې ځای کې یو فرش خور او چې فرش خورو نو په دغه ټیم کې چې کوم د امام ابو حنیفه رحمه الله یو نری باریکه کاغذ راواخیستو او د فرش لاندې کېښودو چې کله هم کېښودو د امام محمد بن حسن شیباني رحمه الله چې درسګاه ته راغی او داسې ودرېدو نو چې کېناست ویل په دغه ساحه کې چې کوم دی تغییر راغلی دی ویل تا ته څه پته لګېږي ویل یا د یو کاغذ په اندازه باندې چې کوم دی اسمان راښکته شوی دی او یا چې کوم دی ځمکه پورته شوې ده نو امام ابو حنیفه صاحب وویل چې واقعا دا قابل سړی دی او دا چې کوم د علم او د زده کړې چې کوم دی قابل دی خو چې کله یې ته درس شروع کوو ویل یو تجربه زه په ده باندې کومه دا د یو وزیر زوی ګوره یاد لرئ ویل یو تجربه په ده باندې زه کوم هغه تجربه دا ده به بازار ته لاړ شي او همدارنګې بېدبي دې معافي د وړو مالونو به درې لرې راوړي چې هغه د دغې سوټو نه ډک اوسېږي خو یو لرې به د بل سره جنګېږي نه نو فلهذا د هغې نه بعد چې کوم دی امام ابو حنیفه صاحب چې دا سوال کلم په ده باندې واچو او دا مطالبه یې ترې وکړله نو امام محمد بن حسن شیباني رحمه الله چې کوم دی هغه لاړ بازار ته او د یو قصاب نه درې لرې واخیستل یو لرې په یو لاس کې ونیو بل په بل کې ونیو او یو په خوله کې ونیو چې مجلس ته کلم راغی امام ابو حنیفه صاحب وفرمیل چې واقعا په ده کې استعداد موجود دی په ده کې طاقت موجود دی دا تعلیم پذیر دی د هغې نه باید ورته علمي کتابونه شروع کړل نو امام محمد بن حسن شیباني رحمه الله بیا د امت مسلمه دپاره یو کم زر کتابونه ور لیکلي په فقه کې دا چې کله وفات کېده چا ته پوښتنه وکړله ویل لما صنفت فی البیوع تا په علم بیع کې په اخیستلو او خرڅولو کې کتاب ولې دی لیکلی نو هغه ورته وفرمیل صنفت فی البیوع ما چې کوم دی تصنیف چې کوم دی په علم بیع کې کړی دی یو څوک چې د بیع په اخیستلو او په خرڅولو باندې پوهېږي د حلال او د حرامو تمیز او فرق کوي نو ټول اطاعات الله ته قابل قبول دي او که چېرته په خدای نه د دې زړه کې د چې کوم دی خیرنتوب او خوچنتوب وي یا همدارنګې حرام مال خوري د هغه الله پاک هیڅ اطاعت او بندګي نه قبلوي ورونو دا ډېر د خوشحالۍ او د افتخار ځای دی که ستاسو په دې قوم کې ستاسو په دې ولس کې دغسې یو اداره خلاصېږي په دې ادارې تر شا ودرېږئ دغه اداره چې کوم دی په خپلو مټو باندې او په خپل مالي شتمنۍ باندې چې کوم دی آباد وساتئ الله پاک په تاسو ته هم اجر درکړي الله په موږ ته هم اجر راکړي او انشاءالله العزیز د دغې نوو ځوانانو مستقبل به ډېر منور او روښانه وي دوی نه به الله پاک علمي شخصیتونه وباسي دا به د دې ملک او د خاورې لپاره خدمت کوي
غربیان یا همدارنګه زمونږ د وطن دشمنان نه غواړي چې افغانستان کې خلک تعلیم وکړي یا په افغانستان کې خلک پیشرفت او ترقي وکړي. زمونږ لاول قدم دا د اسلام د مبارک دین نه شروع دی او ورپسې اصلي تعلیم چې کوم دی دا نو ضروري او لازمي شی دی، ځکه رسول الله مبارک فرمایي چې دا علم چې دی دا په دوه قسمه باندې دی، یو علم الادیان د دینونو علم دی او دویم چې کوم دی علم الابدان د بدنونو علم دی، او د علم الابدان په سر کې به تبابت چې کوم دی اول د سر کرخه ده. فلهذا چې موږ او تاسو دینی علوم هم زده کړو او د هغې سره په څنګ کې اصلي علوم هم زده کړو، هم دنیا آبادی او هم آخرت آبادی، او موږ او تاسو په دنیا او په آخرت کې فایزین او کامیاب اوسېږو او د ټولنې په خدمتګار اوسېږو، او آینده مستقبل به زموږ د دوستانو ډېر منور او روښانه هغه ارزوګانې چې بچیانو نه پلار او مور لري په هغې کې به 100% باندې کامیابي. نو الله پاک دې په دغه ټولو خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي.